ګرانو کتونکو سلامونه کوم. زمونږ سره یو سیاسي سماجي او تعلیمي ماهر چې کوم دی هغه موجود دی، فضل الله صاحب. د هغوی سره به د نن ورځې د اهمیت حوالې سره چې نن ورځ څه تقاضا کوي او زمونږ ملک دنیا له څه پیغام ورکړو، یا زمونږ هغه اداره چې په هغې باندې زمونږ د تحفظ باور دی او چې هغوی مضبوطي نو دا ملک به په تحفظ کې وي. نو په دې هکله به څه وي؟ ډېره زیاته مننه کوم سر د وخت راکولو. څه به وایي په نننۍ ورځ حوالې سره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا نن زمونږ د سر د اوچتېدو والا ورځ ده. په دې تاریخ باندې زمونږ د دشمن ناپاکو عزایمو سره زمونږ خاورې ته د راتګ یو جسارت کړو او موږ خراج تحسین پیش کوو پاک فضاییه ته، پاک فوج ته او د ملک هغه سیکیورټي ادارو ته چې د هغه عزایم په خاورو کې میلاو کړ او دنیا ته زمونږ سر د فخر نه بلند کړ. او موږ دا خبره کوو که نن موږ دلته د امن شپې تېرو، که نن موږ دلته مطلب د خوشحالۍ وخت تېرو، د دې په شا باندې زمونږ د ملک د ادارو یو کردار دی. د پاک فوج قربانۍ دي، د شهادتونه دي، ورسره د ملک د نور څومره سیکیورټي ادارې دي، هغې د خپلو قربانو په بنیاد باندې مونږ ته یو طرف ته امن راکوي، بل طرف ته مونږ ته د دشمن نه نجات راکوي. او هغه دشمن چې کله هغه راغلی دنیا ته مونږ وښوده چې د هغه تیاره مونږ چې دی راوغورځوله، بیا د هغه سړی مونږ گرفتار کړ او بیا مونږ دغه یو پیغام هم د دنیا ته وښوده چې مونږ یو پرامن قوم یو، باوجود دغه مونږ چې دی هغه ته د انساني کم روایات دي، څنګه د میلمستا روایات دي، مونږ هغه هم برقرار وساتل. که چېرته دغه واقعه د پاکستان د طرف نه په انډیا کې شوې وې، هغوی به د هغه تن سره چې کومه رویه کوله، مونږ د بحیثیت مسلمان، مونږ بحیثیت پاکستاني دنیا ته خپل یو رول وښوده چې مونږ پرامن قوم یو، خو ورسره مونږ چاله دا اجازت هم نه ورکوو چې هغې د راشي زمونږ په خاوره باندې هغې چې دی حملاور شي. زمونږ پاک فوج ته سلام په دې بنیاد دی چې زمونږ د یو انچ حفاظت دا زمونږ د پاک فوج او پاک فضاییه د په لاس باندې کېږي. نن ورځ زموږ د فخر او د سربلندۍ ورځ ده. فضل الله صاحب، لکه دغه پروپیګنډې په آرمي پسې مختلف کمنټس په سوشل میډیا به ته ګورې، داسې ښکاري چې هغه اغیار چې کوم دي یا هغه لونډې لپاړې دي یا هغه انتشاري ټوله ده، هغه د ملک کمزوري کېدو دپاره چې کوم دی هماغه د اسرائیلو په ایجنډا باندې د پوج کمزور کولو یو کوشش روان نه دی وینې نه؟ ګورې دا هغه خلک دي چې دې کې نه غیرت شته، نه پکې د ملکي حمیت شته. دا خلک دي چې بهر ناست دي او زموږ د ادارو خلاف چې دی هرزه سرایي کوي او هغې لګیا دی. دا زموږ هغه مضبوط ستون چې په کوم باندې د پاکستان بقا ده، هغه ستون خلاف چې کوم دی نو دا په خلکو په ذهنونو کې غلط فهمۍ پیدا کوي، فاصلې پیدا کوي. زموږ د ملکي ادارو، د سلامتي ادارو او د عوامو په منځ کې یو خلیج پیدا کول غواړي. خو زه دا خبره کوم چې د پاکستاني عوام چې کوم دی نو هغه د دې په دې غلطو پروپیګنډا کې نه راځي. پاکستاني قوم د په شا باندې څنګه مخکې ولاړو او مکرنګ ولاړ دی او د ملک دفاع دپاره د پاک فوج او د عوامو په منځ کې خلیج پیدا کول چې دا د دې نه غټه ملک دشمني چې دی هغه بل نشي کېدی. که څوک دا وایي چې یاره زه په دې باندې عوامو کې ځان له ریټنګ سیوا کوم او هیرو بشم، نو دا د هغه د ملک دشمني ده او په دې باندې عوامو له پوهېدل پکار دي چې کم از کم مونږ د هغې ادارې چې د چا په وجه مونږ ته تحفظ حاصل دی د هغې ادارو په شا باندې مونږ ودرېږو. ډېره زیاته مننه کوم ګرانو کتونکو. دغه مهال موږ په پېښور کې موجود یو او تاسو دغه خبره ترې واورېدلې. د دې خبرو نه قیاس والې چې دغه خلکه دا مل دشمنه خلک دي، څوک چې خپل پوج کمزوري کول غواړي. ډېره مننه.